گل ببو. گل ببو سوکوا پکه زمانہ کې تیر شوی د شهرت وجه سم. گل ببو دا نوم خو د وړوکول نه ده او رم ډیر وخت نه خو د نور بیک گراؤنڈ نیم معلوم چې یاره دا یو کریکٹر خو ښکاري چې پاتې شوی دی خو دا څه کریکٹر وو کم ځای کې پاتې شوی دی دې سر نور څه تړلې خبرې په دې حوالے سره زه بالکل معلومات نه لرم. تاسو به یو نوم بار بار اورېدلی وي د گل ببو او کوم سړی چې داسې لږ نرخزی وي نو هغه ته ویل کېږي چې دا خو اسې گل ببو ده. گل ببو زه به ده ووایم چې هغه زمونږ کوم د خواجه سره یو مثال دی د هغې په شان دی خو هغې ټایم داسې تیر کړی چې یو خو مونږ ته د هغې ټایم هغه ادب او ادب خو فلمونو کې هم لکه د هغه ټایم چې کوم بلیک اینڈ وائٹ فلمونه زاړه فلمونه هغې کې هم کار کړی دی او بالکل چې هغې هغه زاړه تصویرونه مونږ وکتل نو بالکل د سبیا خان هم غوندې د هغې هغه لک او ویښته او د هغې ناسته پاسته بل د هغې په ګډېدو کې ښکاره ښکارېده چې یاره فن ټول دی کې دننه موجود دی. بل دا چې هغه به لکه داسې ځایونو ته تله لکه افغانستان کې چې به کم لکه سرکار بدلېدو یا به هلته کې حکومت بدلېدو نو شپېشل به لکه د دې پکې د پروګرام هغه چې نه هغه به راځي او هغه به پروګرام کوي. غلط سړی نه پریښودل غلط خواجه سره نه پریښودل د غلط خلکو سره تعلق نه ساتل بالکل او دا ټایم ټیبل پابند سار پاسې د لو غرم او دا دې په د خو یو فلم هم جوړ شو او د ګل بابو په نوم باندې هغه دې هغه کړي او هغه خو د دې خلاف او دا فلم تاسو کتلې او هغه په خبرې او په اون دې ما ته به بي زما د زندګي داسې ته چې دې داسې خولې ده نه دا ګل بابو نوم په دې باندې د ماشوموالي نه خو دې شو هغه بس ما ماشوموالي نه هلته نه وکړو ما چرته تا ته خبر کی ها چا سره چې نو خبر مې راغی ځان مې ما دې ها هغه وخت کله دې فن ته نو ایره وتی راوته ما ها تاسو زونه عمر به وي راو ما دې دې تیر ما دې ما په ځان سره دا خبر دې مو څه خلاص شي ها دې شو ګل ما راځه ها او څنګه ما ورسمه ها تاسو واده نو کړه کنه نه باز ویرو نو ویری ال ها ویرو نو ویری ته خو چې کله راتلی نو خپل پډیر سخت وخت نو خلک سخت او سوګ دی فن ته نشو راتللې ها نو تاسو څنګه دونه زړه وکړو بس راځه من چکر دې پکې والی وی افغانستان ته کابل راځه دې مو زه شابا شاخ مې زړه خو دسې ما اورېدل دي چې تاسو هغه مخکې هم لکه خپل فن ښکاره کړی او د زیرشاه باچا مخکې نو بس څه ووایم اوس درته زاړه ملګري یادېږي زاړه ملګري یادېږي اوس څه وکړم په هغه وخت کې ستاسو په وخت کې خو به همدې فن کې ډېر خلک نه وو لږ به و که ډېر وو ډېر خلک وو تاسو به باقاعده زده کولو که څنګه چل به کولو هم او به ایزا خبر بخونم نینش با مجیر خبر بخونم ما بایش پیر رسولی خلق مرسی او اوز خلق مهنت کهی کنه؟ نه اوز نکهی میرو چه او کنه؟ نو اغا استازو اغا دانس ماستر او لکه اغت استازو ده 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 یو نومو اغا اغا پا حق رسیده ده اغا یو نومو او هغه ایاس فلم کې سرپروش فلم کې کم چې سبیا ټیم فلمونه دي هغه هغه کې ډانس ماسټر او هغه کې ډانس کولې دي میرو پیشوري او دا هغه شاګردو ها
سونه ګون چې پاګې کوه ګون پدې کې هم اسوي کله او تل تا وچ مړو نه راځه هغه مامي مړ شپه خزه مړ شوی دا خله خو بیمار و هغه مړ شوی دا ځان څنګه کوم کپ سپ پاسو خلاص خا اوس هغه نه ځي نه پریزوم او تا خو دې نور په شانتي ورته کور نو پرې خی نه کور څه به سم نه سم هغه ځاړو وختونه چې دې کله پزړ شي زړه دې په خوګيږي اوس زړه خو خوګيږي خا وزړه به څنګه دا خبرې بوله منې اوس هم دننه هغه ګل ببو ژوندی ده هاي ژوندی ده او چا در له سه واړو نه انعامونه در کړي او کنه در کړي ها کول به کړ هاتا کړي دا وازان را کړي پاکستان را کړي مینوالو دغه وا ګل ببو چې دا وخی عمر د سلو کالو نه اوخته ده د خبرو اترو نه پریوته ده د ګرځېدو قابل نه ده د سترګو نظر نه لګي ما ډیر کوشش وکړ چې د دې د ژوند حالات درته د دې په خوله باندې بیان کما خو هغه د دې قابل نه دی چې دغه خبرې وکړي البته د دوی سره ناشته د دوی خبرې اوریدل د دې د نوم پس منظر مخ ته راتلل دا په خپل ما لپاره هم یو تاریخي موقع و فاروق فراق وایس اف امریکا ډیوا